Bismillahir Rahmanir Rahim. Starting with the name of Allah, who is the most merciful and mighty. Newton laws of motion. او د نن نه به زموږ start شي dynamics portion. Newton laws of motion involve دي په dynamics کې. څنګه چې تاسو ته پته ده دا چپټر چې دی دا موږ وی forces and motion mechanics. The study of motion is called mechanics. د اولنې portion او kinematics. The study of motion without reference to force and mass. وس چې کوم شروع کیږي دا د چپټر dynamics portion start کیږي او هغه دی the study of motion with reference to force and mass. په دې portion کې به موږ motion explain کوو یا د motion سره related خبرې به explain کوو او د force او د mass حواله به پکې ورکو. force ته بل نوم ویل کیږي cause or agent. Newton's first law of motion. Newton's first law of motion. Definition. An object remain at rest or in uniform motion in a straight line unless it is compelled to change by an external or net resultant force. یہ خبرې ښه کلیر کټو ګورئ. دا کوم ډیفینیشن چې دی دا ما ستاسو د ټیکسټ بک ډیفینیشن نه اخیستی. زه به یې په سمپل ورډس کې به بله طریقه باندې هم ویم. ستاسو کتاب والا وایي نیوټن فرست لا دا ده که زموږ سره یو باډي په ریسټ کې ده نو په ریسټ کې وي او که یو باډي په موشن کې ده نو دی به په سټریټ لاین کې خپل هغه یونیفارم موشن کانټینیو ساتي. د دې خبرې انډایرکټلی مطلب دی چې په کوم حالت کې دی په دغه حالت کې به چینج نه راځي. An object remain at rest. که په ریسټ کې دی نو په ریسټ کې به or in uniform motion. تاسو already uniform motion پیژندلی دی نه به سپیډ چینج کیږي او نه به ډایرکشن او سپیشلی په څه کې خبره کوي سټریټ لاین. خو کله به دا خبرې چې په ریسټ کې دی جو په ریسټ کې دی او که یونیفارم موشن دی په سټریټ لاین کې دی ګوره کله شرط ته اوس وایي it is وای د هغې وخته پورې it is compelled to change by an external یا net resultant force. یعنی د څو پورې که دی چا مجبوره کړی نه وي بهرني فورس نو مطلب که ته دا فیکټر لري کې دا ایکسټرنل نیټ یا ریزلټنټ فورس ته وایي لري کا نو که ریسټ کې دی جو په ریسټ کې وي او که یونیفارم موشن وي نو په سټریټ لاین کې به مینټین ساتي. که زه د دا ډیفینیشن سمپل ورډس ته راوړم که زه نیوټنز فرست لا آف موشن سمپل ورډینګ ته راوړم هغه دا ده in simple words دی څه وایي if there is no external unbalanced force on a body که په یو باډي باندې ایکسټرنل انبیلنس فورس نه وي ایکسټرنل خو کم یو انبیلنس په دې به مطلب به اوس پوه کړم نو بیا څه وایي که دی په سټیټ اف ریسټ کې دی او که په څه کې دی یونیفارم موشن نو څه وایي will not change. نو انډایرکټلی څه مطلب شو a body in rest will remain in rest and a body in motion will continue its uniform motion along a straight line. Simple logic. سر په دې کې یو خبر راغله unbalance او balance دا څه خبره ده. زه تاسو ته اگزامپل در کوم دې بورډ ته وګورئ که دا زما سره یو بلاک دی په ده باندې د دې طرفه فورس عمل کوي 4 نیوټن خو په ده باندې د هغې طرف هم 4 نیوټن فورس عمل کوي. زما ستاسو نه تپوس دی ایکسټرنل فورس شته که نشته شته خو کم فورسونه دي بیلنسینګ هم نیوټن فاصله ده هم نیوټن فاصله ده. نو نیوټن فاصله دا شوه یا به بالکل فورسونه نه او یا دي فورسونه یي خو که فورسونه کم فورسونه یي بیلنسینګ نو بیا هم دا لا هولډ کیږي. کله مسله پیدا کیږي چې کله انبیلنسي. په خبره پوهیږئ نو که څوک ته ووایي نیوټن فرست لا څه وایي چې د بهر نه فورسونه نه نه داسې نه وایي
که د بهر نه دي فورسونه وي خو که بیلنسینګ دي ټیک شو د باډي په سټیټ کې به څه قسم چینج نه راځي. خبرې ډېرې او سر یو. نیوټن فرست لا دا شوه که په یو باډي باندې ایکسټرنل انبیلنس فورس نه نو دی به خپل سټیټ اف ریسټ یا یونیفارم موشن په سټریټ لاین کې مینټین ساتي. مخکې د دې نیوټن فرست لا یو شرط دی او دوه خبرې دي. ادا دی شرط خدا دی چې نیټ فورس په نه یې نیټ فورس په څومره زیرو مطلب نه وي نو څه چل وي باډي په څه کې ده چې په ریسټ کې د څومره ویلاسټي ده 0 میټر پر سیکنډ نو چې نیټ فورس په نشته لږ سات پس بیا په څه کې څومره ویلاسټي ده نو ریسټ ریمین ایٹ ریسټ. خبره ده. بل طرف ته دویم سټیټ ته وکی دی دا خبرم کوي که دا باډي روانه ده وګورئ په څومره سپیډ روانه ده کم طرف ته ایست لږ سات پس ورته وګورئ زه ته په ده باندې څه فورسونه نشته بس چینج پکې نه راځي نو چې نه راځي چې په 4 میټر پر سیکنډ ور روانو اوس به هم په څه ور رواني کم طرف ته روانو اوس به کم طرف ته ایست speed remain same direction remain same. د ام سی کیوز کرا شي نیوټن فرست لا د ریسټ په باره کې ده که د موشن په باره کې ده د دواړو خبره کوي څه نه وایي خو دا وایي چې ریسټ نو ریمین ایٹ ریسټ او موشن ریمین ان موشن وذ کانسټنټ ویلاسټي یونیفارم ویلاسټي. په خبره پوهیږئ زه ستاسو نه اوس تپوس وکړم که څوک وایي چې یو باډي په ریسټ کې پرته ده دا نیوټن فرست لا ده که نه ده بالکل نیوټن فرست لا ده روانه ده او څه چینج پکې نه راځي نه په سپیډ کې او نه په ډایرکشن کې نیوټن فرست لا ده ټیک شو که نه سمپل خبره ده چې د یو باډي په سټیټ کې چینج نه راتلو نو دې مطلب څه شو مطلب دا شو چې دا نیوټن فرست لا ده په ده یا فورسونه نشته او یا پې فورسونه شته خو بیلنسینګ دی نو دی خپل سټیټ مینټین ساتي. کلیر دا خبره. مخکې سر نیوټن فرست لا به مونږ میتھمیټیکلی څنګه لیکو میتھمیټیکلی نو دې څه به لیکو که په یو باډي باندې نیټ فورس زیرو وي نیټ فورس زیرو نو اٹ مینز دیٹ acceleration zero او چې acceleration zero not velocity not equal to zero change in velocity is equal to zero. بیا وری په velocity کې با را دې کنه zero remain zero change پکې راغلی دی 4 میټر پر سیکنډ is 4 میټر چینج پکې راغلی دی نو خبرې مطلب دا شو نیوټن فرست لا دا شو net force is equal to zero. This implies that acceleration is equal to zero. This implies that change in velocity is equal to zero. او indirectly مطلب velocity is equal to constant او هغه هم دوه قسمه دا او دا نو دا یو په کوم حالت کې rest with zero velocity او بل څه دی with uniform velocity. This is Newton first law about rest and this is Newton first law about motion. Newton first law دا شو mathematically net force is equal to zero, acceleration is equal to zero, change in velocity is equal to zero, velocity is equal to constant. Our velocity constant mean velocity is body is at rest or moves with uniform velocity. Clear? Yes sir. MCQs. Newton first law के MCQ सब possible लिया तो गोरे. Attentive की नहीं खा? तो उससे में बज़ोर ये सुआए. Yes sir. हाँ. MCQs. Newton first law से MCQs दिया गया दी. It gives it इशारा चाहता था first law था. It gives qualitative definition of force. Newton first law माला the force qualitative definition ना कही qualitative. जो पर Newton second law की दा खबर अदरा पार दी सी वकम
نیوټن سیکنډ لا مالا کوانټیټیټیو ډیفینیشن نه کوي الته بچرته ای سر فرق څه دی کوالټیټیو ډیفینیشن مطلب دا شو د تاسو ته یو کوالټي ایکسپلین کړ چې د باډي په سټیټ کې به چینج ناراضي نو دا ال چې هغه ایجنټ نه یعنی مطلب دا هغه ایجنټ یو کوالټي دا چې هغه نه نو د باډي په سټیټ کې به چینج او هغه ایجنټ څوک دی فورس نو دې موږ ته د فورس کوالټیټیو ډیفینیشن نه کوي مخکې دا نیوټن فصله د څه په باره کې ده نو انسر it is about the absence of external unbalanced force دی وی چې د بهر نه به unbalanced force نه کدا خبرې ګوره ال نیوټن فصله هولډ کیږي مثال کبه وځي که څوک کوئی external unbalanced force شته بیا دا کار نشتی کله شی بیا نیوټن سیکنډ لا ته خبر لاړ شي خو که څوک کوئی چې د بهر نه external unbalanced forceونه نشته نو ډایرکټ چاته خبر را لکه نیوټن فصله بل د موږ له سره کوي د موږ له راکې فرست کنډیشن اف دا خبرم ټیک کوي کته اوس ته فرست کنډیشن اف ایکویلیبریم یادي سمیشن اف فورس از ایکوال ټو 0 مطلب نو نیټ فورس و 0 نو د موږ له سره کوي د موږ له راکې فرست کنډیشن اف ام سی کیوز راشي موږ له فرست کنډیشن اف ایکویلیبریم په نیوټن لاګانو کې کوم یو ولا راکې نو آپشن به صحیح نیوټن فرست لا اف موشن مخکې د نیوټن فرست لا ته بل نوم ویل کېږي د لا اف انرشیا سر سبل څه قصه وکړه او نیوټن فرست لا ته بل څه نوم وي لا اف انرشیا نو سر زه انرشیا نه پیژنم نو که زه انرشیا وپیژنم جو بیا کېدای شي زه په دې خبره هم پوه شم چې نیوټن فرست لا ته ولې لا اف انرشیا وایي خو زه فار د ټایم بینګ انرشیا نه پیژنم قاري صاحب مو خندل وای او سر دا خبره ته ټیک کې دي دا ها ټیک تا دی وای چې سر لکه انرشیا نیوټن فرست لا ته خلاف انرشیا وای زه انرشیا نه پیژنم نو زه به وسلاړ شم انرشیا ته what is inertia یاد وساتئ what is inertia property of an object د یو object دا property that resist acceleration چې د acceleration ته مخالفت کوي څه مطلب وای چې باډي وای چې به ما کې د acceleration پیدا نشوي او acceleration څه ته وای چې په سټیټ کې سره راځي چینج نو هغه وای چې زما په سټیټ کې د چینج ناراضي نو ته دې ویلې شي په آسانو الفاظو کې د یو باډي دا صلاحیت چې هغه وای زما په سټیټ کې د چینج ناراضي څه مطلب که زه ولاړ یم نو چې ولاړ بیم او که روان یم روان بیم دې پراپرټي ته څه نوم وایي انرشیا څه نوم ورته وایي انرشیا property of an object that resists acceleration indirectly to resist change of state that property is known as په نور الفاظو کې ویم د یو باډي دا پراپرټي to maintain its state of rest or uniform motion دا غواړي چې د خپل state of rest یا uniform motion برقرار وساتم دې پراپرټي ته څه نوم وایي انرشیا کوېسچن دلته کې دا دی نو سر دا راته ووایه نو د دې د نیوټن فرست لا سره څه تعلق شو د دې د نیوټن فرست لا سره ځکه دا تعلق شو که ته نیوټن فرست لا ته لږ سوچ وکړې هغه هم دا خبره کوي که یو باډي په ریسټ کې ده وایي په ریسټ کې وایي او که په موشن کې ده او ایکچولي سوچ وکړه دا پراپرټي د یو باډي شوه چې هغه وایي زه ولاړه یم نو ولاړه به یم او چې روانه یم روانه به یم لکه په خبره پوهېږئ زه ستاسو نه تپوس کوم چې یو باډي ولاړه ده ولاړه به او چې روانه ده وایي روانه به یم زما ستاسو نه کوېسچن دی دا انرشیا پراپرټي ده که نیوټن فرست لا ده څه ده دواړه دي دواړه خبره ده نیوټن فرست لا هم وایي چې ولاړ جو ولاړ چې روان جو هغه شان روان او د باډي یو پراپرټي دی چې هغه هم دا وایي چې زه ولاړه یم جو ولاړه به یم په ریسټ کې به یم او که په موشن کې یم نو په یونیفارم موشن کې به یم لکه دا خبره کلیر آیا دا خبره اوس ذهن ته کوزیږي دی چې وایي it is also called the law of inertia خبره ده ټیک ده وس انرشیا به زه څنګه معلوموم چې د چا انرشیا کمه ده او د چا انرشیا سیوا ده نو غوږ کېږدئ ان ریسټ کله چې یو باډي په ځای ولاړه ده نو د دغې باډي انرشیا ډیپینډ کوي په چا باندې ماس آف د باډي
سر څنګه وکې دی زبلت کوس یو خبره ولیکم ابدای پر ریسټ کې انرشیا چاته ډایرکټلی پروپورشنل دی ماس ته څه مطلب د کم باډي چې پر ریسټ کې ماس سیوای دغه انرشیا به سیوای یعنی دغه خپل سټیټ اف ریسټ ښه مینټین ساتلی شي په سیمپل الفاظو کې څنګه تاسو ماته وایي چې دې ته وګورئ یو دا ماس ته یو دا ماس ته لیټ سپوز دا ماس ته 2 کیلوګرام د په مقابله کې لیټ سپوز دا ماس ته 8 کیلوګرام زما تاسو نه کوېسچن دی دام پر ریسټ کې دی دیم پر ریسټ کې دی کوم یو باډي په دې کې په ښه طریقه د خپل ریسټ مینټین ساتلی شي مطلب که زه پکې چینج راوستل غواړم کم یو به ماته وایي چې ګوره زه چینج نه منم ډېر مزاحمت په څوک کوي 2 کیلوګرام کا 8 کیلوګرام 8 کیلوګرام یو فوټبال ماته په لاره کې پروت دی او خواته سره یو ټرک هم ولاړ دی او زه په دې لار روان یم ستاسو نه یو تپوس کوم او لیټ سپوز بس د خپې داسې زه کومه نو ستا په خیال زه به د فوټبال له لته ورکوم که د ټرک له به لته ورکوم فوټبال له ولې ماته پته ده بال چې دی بال د غریب ماس څه دی کم دی په خبره پوهېږئ او اوبه ځي په کمزوري ځي ماتېږي نو زه به د الله تاسو به هېڅوک نه لیدلی چې څوک ته روان یو ټرک له لته ورکړي خو په لاره بال پروت وي جوار سړی والا لته ورکوي ولې باقي څه تاسو راته دا ووایئ بال دا غواړي چې زه دې په ریسټ کې پاتې شم که ټرک غواړي دواړه غواړي خو بال غریب جو غواړي خو څوک یې پرېږدي او ټرک چې دی هغه وایي ګورې ما له لته راکې ګورې په ما هسې په خپله خپه خوږ کې نور ګورې ما ته وګوره زما ماس ډېر زیات څه دی سیوا دی په ما کې انرشیا پراپرټي سیوا ده کلیر ټیک یاد وساتئ که ایم سی کیوز راشي لینیر انرشیا څه ته وایي ماس ته وایي لینیر انرشیا څه ته وایي او اکثر ایم سی کیوز راځي د لینیر انرشیا به څه یونټي نو واړه کنفیوز شي چې دا به لاسي شي نو اوس مې ته ووایي لینیر انرشیا څوک دی ماس نو د لینیر انرشیا به څه یونټي کیلوګرام دا به ته یادي صحیح خو سر په موشن کې به انرشیا په چا ډیپینډ کوي اوس په دې ګور بله مسله ده ګورئ زه تا ته یم دوه باډیز روان دي د چا به انرشیا سی وایي ته یوازې ماس ته مه ګوره ګورئ مثلا اگزامپل در کوم ته په دغه کیس کې ګوري د انرشیا چې د په چا ډیپینډ کوي په مومنټم اگر چې مومنټم پر روان لیکچرز کې به راشي خو مومنټم تاسو پیژنئ د پروډکټ اف ماس اینډ څومره ماس دی او په څومره ویلاسټۍ روان دی دواړه چې ضرب شي هغې ته څه نوم وایي مومنټم نو یاد وساتئ په موشن کې به د انرشیا اندازه د چا نه لګوئ د مومنټم نه سر څنګه زما ستاسو نه یو کوېسچن دی د هغې طرف په یو ټرین را روان دی ټرین او بل طرف ته بولټ چا فایر کو تاسو په دې کې کم یو خوښوئ چې مخې له ورشئ ټرین له به خوښوئ چې یو کس د هغې طرفه ټرین را روان دی او تا ته یو بولټ چا فایر څوک فایر کوي تا ته وایي دا ټرین به درځي دا بولټ به درځي ستا چایس ستا تقدي په دې کې داسې وګوره چې ته یې فیس کولی شي نو یو کس به چې زما څه کار دی ټرین خو ځکه ټرین خو د ټرین قصه ته ځکه نشي کولی ټرین ماس دی او ورسره ویلاسټي ده خو ویلاسټي دومره نه ده خو صحیح سیوا ده ماس یې سیوا دی ځکه د انسر به غټ راشي که نه نو سر بولټ خو کچ دی بولټ خو کچ دی ماس یې کم دی خو یې چل دی هغه له څوک مخې له ورځي هغه خو بلکل نه ورځي زما دې خبرې مقصد ټرین چې دی ور روان دی هغه وایي زه به ور روان یم زما مخې له مه راځئ خو بولټ هم ګورئ وایي زم روان یم زما مخې له مه راځئ د چا به مومنټم سیوایي سر دواړه په خپل ځای ښه سیوا مومنټم لري او چې مومنټم لري د دواړو به انرشیا سیوایي او چې انرشیا سیوا وه چې رواني وایي زه به نو ګوره بولټ هم دا غواړي او ټرین هم دا غواړي نو زما مشوره خو به دی چې د دواړو نه ځان ساتئ په خبره پوهېږئ نو زما د خبرې مقصد دا شو په موشن کې انرشیا په چا باندې ډیپینډ کوي په مومنټم ټیک